السلام علیکم یارانو دوستانو امید کوم چې ټول بخیر خیریت سره دا وګورئ د دې نر بچی دی د پلار والا خوراک ورکوي ښه څلور بچی دي کم نور به له پکاري رابطه کوئ 0318 1573 536 د دې توتی بچی دی وګورئ کته شي دا پلار دی صحیح د امر وګان وګوره خوراک ول ورکوي زر تر زر رابطه کوئ ان شاء الله تاسو له ملایږي ښه دا موږ د کور بچی دی دا وګورئ دا د گرین ریډنیک توتیان دا شان سیزونو به تی جوړیږي دا وګورئ چک کوي خای د پلار والا خوراک ورکوي رابطه کوئ ان شاء الله تاسو له بچی ملایږي روغان وس